د ټیک ټاک نه ما څومره ډالرز وګټل، څومره پاونډز مې ته وګټل، په څومره ټایم کې مې ته وګټل، او که تاسو ګټل غواړئ نو څنګه ته ګټلی شئ. زما ار پی ایم څومره دی په نن ویډیو کې به زه تاسو ټول درښیم. یو څو ورځې مخکې ما یو ټیک ټاک اکاونټ تاسو د مخې ساس کړی، 0 فالوورز یو، 0 ویوز یو، تقریبا نن 10مه ورځ ده. نو په دې 10 ورځو کې هغې مله څومره ډالرز وګټله او زما ار پی ایم څه چلیږي، او که تاسو دغه شیانې ګټل غواړئ نو څنګه ګټلی شئ. کومه صحیح طریقه ده چې په هغه طریقه باندې تاسو هم کار وکړئ او صحیح ډالرز وګټئ. ځکه چې نن سبا ډېرو خلکو ځان له یو کې اکاونټ ساس کړی دی، یو اس ای والا اکاونټ یې ساس کړی، خو چې کوم ویډیوز ورته ښیي، کوم کانټینټ ورته ښیي، هغه مخکې هم نه ځي، او که مخکې لاړ هم شي نو بیا چې د هغه کوم مونټایز اکاونټ نه ډسکوالیفای کېږي. نو څنګه دې ټولو خبرو موږ خیال ساتل پکار دی، زموږ چې کوم ارنینګ دی هغه د لایف ټایم وي. ټولې ویډیو را سره وګورئ، پوره به پوه شئ. خو اول درته پروف ښیم چې 10 ورځې مخکې ما کوم اکاونټ ساس کړی، هغې مله څومره ډالرې ګټلي دي او څومره ار پی ایم یې دی. اول درته پروف ښیم چې 10 ورځې مخکې ما کوم اکاونټ ساس کړی، ساس د مخې مې ساس کړی و، هغې څومره ډالرز ګټلي دي، څومره پاونډز یې ماله ګټلي دي، او د هغې ار پی ایم څومره دی. ځکه زه تاسو داسې ویډیوز نه راوړم چې هغه فیک وي، ریل ارنینګ والے ویډیوز به تاسو له راوړم، هغه طریقې چې د هغې نه زه په خپله باندې ارنینګ کوم، پیسې ترې ګټم. نو زه موبایل سکرین طرف ته اول درته خپل ارنینګ ښیم، بیا درته طریقه ښیم چې تاسو یې څنګه ګټلی شئ. نو زه راغلم خپل ټیک ټاک اکاونټ ته. زما ټیک ټاک اکاونټ تاسو ته ښکاري 10 ورځې مخکې ما د اکاونټ ساس کړی دی. تاسو لیدلی شئ 5,51,000 ویوز پرې راغلي دي، مشنې چې کوم دی 4,086 دا پکې فالوورز راغلي دي، او 37 کې چې کوم دی د لایکس راغلي دي. اوس زه تاسو ښیم دلته کې لیکلی کریټر ریوارډز پروګرام، دا مونټایز دی. کله زه په دې باندې کلیک کوم، تاسو ته اوس راوړی چې مالې په څومره ویوز باندې څومره ډالر راکړي دي، زما ار پی ایم سره अब تاسو اوس ټول ښکاره شي. تاسو لیدلی شئ ما ولې آیډنټټي هم د ویریفای کړي. په لاست 7 ډیز کې چې کوم دی دې ماله تقریبا 10 پاونډ ګټلي، 9.99 پاونډ یې ګټلي په لاست 7 ډیز کې. تاسو کتلی شئ زما چې کوم کوالیفاید ویوز راغلي دي په 5 लाख کې، نو هغه د 1,56,000. نو تاسو لیدلی شئ دا شي زما ار پی ایم چې کوم دی نو هغه 0.06 چلیږي. او ځینې خلک ار پی ایم نه پیژني. نو ار پی ایم دا دی چې تاسو پې هم پوه شئ چې کوم کسان نه پیژني. ار پی ایم دې ته وایي چې ستاسو که له 1000 ویوز راشي کوالیفاید ویوز، په هغې تاسو له څومره ډالر درکوي. نو ما پې راکړي دي 0.06 پاونډ، مطلب چې کله زما 1000 ویوز راشي نو ما پې راکړي 0.06 پاونډ. دا ټول د پاکستان ویورز دي، پښتانه دي، دا یې ما په هغې باندې دومره راکړي. که تاسو لیدلی د پاکستان چې کوم ویوز راځي نو د هغې 0.01 ار پی ایم یا 0.02 ار پی ایم، او دا تقریبا 0.06 دی. څنګه ار پی ایم زیاتولی شو د هغې طریقه به درته هم ښیم. دغه شان موږ په یو کې یو اس ای ریجن باندې هم کار کوو، د هغې ار پی ایم زموږ 1 ډالر 1 پاونډ چلیږي. هغه طریقه به درته هم ښیم په هغه په بلې ویډیو کې. اوس مالی چې کوم دی په لاست 7 ډیز کې دومره ډالر راکړي دي، اکاونټ تقریبا 10 ورځې وشوي. اوس تاسو څنګه دغه شانې خپل اکاونټ ګرو کولی شئ یو کې والا. د هغې خپل د اکاونټ د چلولو خپله طریقه ده. خپله طریقه یې کومه ده؟ د ټول اول تاسو ځان له یو کې اکاونټ ساس کړئ. یو کې اکاونټ څنګه سازېږي؟ ما په یوټیوب کې غټه ویډیو سازه کړې ده، هم په هغه طریقه باندې سازېږي. ډېر شي خلکو کتلي او ډېر شي خلکو ته ځان له اکاونټ ساس کړي. تاسو په کمنټس هم اندازه لګولی شئ چې په ویډیو څومره کمنټس راغلي، ځکه اویس خان تاسو له ریل ویډیوز راوړي. کله تاسو اکاونټ ساس کو، که چا سره اکاونټ نه یې اکاونټ نه سازولی، او چې ما له اوریجنل د یو کې اکاونټ راکړه، نو زموږ ما چې کوم انسټاګرام اکاونټ دی اویس خان سکلز، هغې کې ما ته تاسو اس ام اس وکړئ، زه به تاسو له اوریجنل د یو کې اکاونټ درکړم بالکل په ارزان قیمت باندې. تاسو ما ته په هغې کې میسج کولی شئ. تاسو سره اکاونټ ساس کوئ، اکاونټ درله په لاس کې رالی، بس بیا تاسو کار څنګه کوئ. زموږ زیاتره پښتانه وروڼه څه کوي چې کله ځان له یو کې یو اس ای والا اکاونټ ساس کړي نو بیا پې څه کوي، یا به ورته خپلې ویډیوز ښیي سلومو والا، لپسینګ والا، د چېرته هم په دې باندې تاسو ډالرې نه شئ ګټلی. دوی به دا خبره ځینې خلکو وایي په بل کس په نوم باندې روان کړی اکاونټ، وایي زه پرته ویډیوز خېجم او ډالرې به را روانې. ډالرې دومره آسان نه، تاسو دومره په اسانه باندې نه درکوي. دې دپاره ښه مکمل محنت به کوئ، صحیح کار به کوئ، جینون کار به کوئ، هله به تاسو ډالرې میلاویږي. زیاتره ملګرو دغه اکاونټس مونټایز هم شي، خو بیا زر ډسکوالیفای شي، بیا خفه چې دا ولې. دا د دې د وجې نه کېږي. دغه ویډیوز چې کومې دي دا مخکې ختلي دي. سټارټ کې په کاپي رایټ کانټینټ باندې اکاونټ مونټایز کېدو، خلکو په دې ښه په سټارټ کې ډالرې ګټلي. او ټیک ټاک چې کوم دی اوس خپل الګوریتم ډېر زیات سټرانګ کړی، خپل کار کوي. خپل کار به تاسو څه کوئ؟ ټول اول خو تاسو کیمرې مخې له راشئ، په کیمرې کې په خپله څه ووایئ. که تاسو کیمرې مخ ته نه شئ کېناستئ، خبرې نه شئ کولی، نو ای کانټینټ باندې کار وکړئ. خو داسې وکړئ چې په یو سپیسیفیک نیش کار وکړئ، په یو سپیسیفیک ټاپک باندې کار وکړئ. هسې نه تاسو نن اسلامیک ویډیوز وخېجوئ، بل ورځ پکې بیا فني وخېجوئ. نو که تاسو دغه شانې ګډ وډ کانټینټ خېجوئ نو چېرته هم ستاسو اکاونټ نه شي مونټایز کړي. که تاسو دا سوچئ زه به داسې ګډ وډ کانټینټ خېجوم، هلکه نن خو په دې باندې ویوز رانله، یا نن پکې دا خېجوم، بیا پکې سبا دا بل خېجوم، په دې هم ویوز رانله. نو نه، داسې چېرته هم نه کېږي. که تاسو صحیح کار کوئ، په یو نیش کار کوئ، په یو ټاپک کار کوئ، ډیلی ویډیوز خېجوئ، نو انشاءالله ستاسو اکاونټ چې کوم دی دا به ګرو کېږي، ویوز به پرې راځي. زما د اکاونټ نن 10مه ورځ ده او 4-5 هزار چې کوم دی فالوورز راله او 9-10 پاونډ یې وګټله. د دې صرف مین وجه دا ده چې زه پې صرف یو قسم کانټینټ خېجوم،
یو ټاپک والا که تاسو یې زما خو ویوز نه راځي زما خو 2-3 ورځې ویډیوز اپلوډ کړه هفته میاشت مې اپلوډ کړه زما خو بالکل ویوز نه راځي نو تاسو کوئی د خپل ویډیو کوالټي ښه کوئ هیشټیګ یې صحیح لګوئ ټایټل صحیح لګوئ ایموجي صحیح لګوئ په دې درله هم ما ویډیو سازه کړې ده نو تاسو آی ډي چې کوم د اپلوډینګ او دا څه صفا ویډیو اپلوډ کوئ بیا به تاسو په ویوز راځي بیا به هم نه راځي تاسو په کنسسټنسي باندې کار کوئ ډیلی ویډیوز اپلوډ کوئ تاسو یو ویډیو هم فار یو ته لاړه مخکې لاړه تاسو چې کوم نور باقي کوم کار کړی دی هغه هم تاسو ضایع نه دي دغه ویډیوز هم تاسو فار یو ته ځي ځکه چې کله یو ویډیو هم مخکې ته لاړ شي نو ټول اکاونټ چې کوم دی دا راچوت شي تاسو په اکاونټ کې که څه دمي میسج پکې چاته پکې څه پیدا خلک خوښوي نو کېدی نه چې ټیک ټاک ولې دغه بیا ټول اکاونټ را مخکې نه کړي تاسو ټوټلي اکاونټ مخ ته ځي ځکه په سٹارټ کې چې کله ما کار کول نو 2 میاشتې ما ویډیوز اپلوډ کړي دي او بالکل ویوز پې نه راغلي 30-40-100 ویوز پې راتله په 2 میاشتې ما ریګولر ویډیوز اپلوډ کړي دي نو تاسو هم ډیلی ویډیوز اپلوډ کړئ ویوز ته مو ګورئ فالوورز ته مو ګورئ لایکس ته مو ګورئ کمنټس ته مو ګورئ خپل کار کوئ ریل کار کوئ ان شاء الله تاسو به هم دغه شانی آر پی ایم راځي آر پی ایم د زیاتولو څه طریقه را نو آر پی ایم که تاسو زیاتول غواړئ هغې دپاره تاسو لانګ ویډیوز خېجوئ 4 منټ 5 منټ ویډیوز خېجوئ د هغې به دا پیدا ستاسو ویډیوز به ډېره کتل څومره چې ویډیو ډېره کتل شي بیا به ستاسو آر پی ایم چې کوم دی دا به هایي که تاسو وایئ چې په یو ایس باندې ریجن که تاسو وایئ چې په یو ایس یو کې ریجن باندې کار څنګه کولی شو په هغې به درله زه بلې ویډیو سازوم او به تاسو به زه دا ښیم چې زما چې کوم په یو ایس یا په یو کې ریجن باندې کوم زه کار کوم مال د هغې آر پی ایم څومره راکوي څومره ارنینګ به کېږي دا به درته هم ښیم ریل د ارنینګ ویډیوز به لاړم چې د کوم نه زه په خپله ارنینګ کوم تاسو به پروف ښیم بیا به درله ویډیو سازوم انشاءالله په دې چینل به زه تاسو ته د ایپس نه چې کوم زه ارنینګ کوم دا به درته هم ښیم د بلاګینګ نه چې کوم دا به درته هم ښیم نور چې کوم زه څه ارنینګ کوم او زه تاسو ته ښیم پروف به درته ښیم بیا به د هغې نه بس پې تاسو پوهه کوم نو تاسو ته چینل سبسکرایب کړئ او شیر هم کړئ جزاک الله